السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. شهید اپریدی خوم دا مفتی سردار علی حقانی صاحب شهید د مرگ په باره کې ټول حقیقت بیان کړو او په چغو چغو باندې اوجړل. ملګرو که تاسو په دې ویډیو کې د شهید اپریدی هغه انټرویو کتل غواړئ نو مهرباني وکړئ کو تاسو زمنګ چینل کې نه وي نو زمنګ د چینل ما حضر سره سبسکرایب پي او خوا کې ور سره د ټلی بٹن او هر چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو شهید اپریدی چې هغه د پاکستان یو مشهور کلاړی تیر شوی دی. ملګرو شهید اپریدی چې کله هم خبر شوی دی چې مفتی سردار علی حقانی صاحب شهید شوی دی نو هغه په چغو چغو باندې جلیلی دی او د هغه اوس یوه تازه انټرویو هم مخې ته راغلې ده. هغه په انټرویو کې دا هم ویلی دی چې ګوره مفتی سردار علی حقانی صاحب زما په زړه ډېر غټ ارمان و چې زه مفتی سردار علی حقانی صاحب سره ملاقات وکړم. خو ما د ملاقات ډیر کوشش وکړو خو هغې نه باوجود خو هم زما ملاقات ونه شولو. یو خو زه په دې خبره ډیر سخت خپه یم او بل په دې خبره خپه یم چې یو داسې علم دین زموږ د معاشرې نه لاړې چې د ټول عمر د قوم اصلاح کړې ده. د ټول عمر خلکو ته ویلي دي چې تاسو منشیات مه خرڅوئ. د ټول عمر خلکو ته ویلي دي چې چا کې څه غلطي ده او چا ته خپل غلطي په مخامخ خولې ده چې تاسو د خپل ځان نه غلطي وباسئ. ملګرو شهید اپریدی دا هم ویلي دي چې کوم سړی هم زموږ په معاشره کې د دینداري کار کوي د هغه ژوند ډیر کم دی. ملګرو شهید اپریدی بیا هم په چغو چغو جړل او هغه دا ویلي دي چې زموږ ټولو مسلمانانو دا په کار دی چې موږ د خپلو علما کرامو خدمت وکړو چې موږ د خپلو علما قدرو علما کرامو قدر وکړو ځکه چې زما یو بچی په کور کې دی هغه ته په غوږ کې اذان هم مولوی صاحب کوي د هغه نکاح هم مولوی صاحب مولیان هم تړي د هغه جنازه هم مولیان کوي. نو بیا زموږ په معاشره کې د مولیانو نه دا نفرت موږ ولې کوو؟ موږ له دا پکارې چې موږ مولیانو سره کینو او د هغو نه سجده کوو چې موږ دا غواړو چې زموږ بچینه یو نیکمل سړی جوړ شي. نو موږ له پکارې چې موږ خپل بچی په مدرسه کې واچو. موږ له پکارې چې موږ د خپل مسجد امام قدر وکړو د هغو د خپو خورې موږ صفا کړو ځکه چې الله پاک هغه له کوم رتبه ورکړې ده داسې رتبه یې چا له هم نه را ورکړې. ملګرو تاسو په دې ویډیو کې د شهید اپریدی هغه ټولې خبرې واورېدي. د دغه رنګې نور معلوماتو لپاره زموږ د چینل ما حضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.